سلامنا انی کیلے احترامات میں قبول کے انسٹا کرے ما محکمہ موسمیات په خیبر پختونخوا کې د 13 اپریل پورې د وقفه وقفه سره د بارانونو کې دوه امکان خودل دي. د 13 ورځې نه بارانونه په خیبر پختونخوا مختلفو علاقو کې شروع دي. د باران نه تر دې دمه پورې څومره نقصانات شوي دي پی ڈی ایم اے نن سحر یو رپورٹ جاری کړی دی. داغی تر مخه په دې دوه ورځو بارانونو کې د پرون سحر نه او په سه علاقو کې د بل ورځ نه چې کوم بارانونه شروع شوي دي نو په هغې کې تر دې دمه 15 کسان چې کوم دي هغه په حق رسیدلي دي او د دې سره 8 کسان چې کوم دي هغه زخمیان شوي دي. په دغې 15 مړه شوي کسانو کې چې کوم دي 3 سړي شامل دي او 2 زنانه شامل دي. دغه شان په زخمیانو کې 15 ماشومان 2 سړي او 1 زنانه شامل ده. د دې نه علاوه د دیوالونو را پریوتو لوجې د چتونو را غورځېدو لوجې او آسماني بجلی لوجې چې کوم دي په مجموعي توګه 14 کورونو ته یعنی ودانو ته نقصان رسیدلی دي چې پای کې یو ودانه په مکمل توګه باندې خراب شوې ده او 14 ودانو ته چې کوم دي هغه جزوی نقصانات رسیدلی دي. دا شان د تیز بارانونو د وجې چې کوم جانی او مالی حادثات شوي دي د صوبې په مختلفو اضلاعو کې نو پای کې باجوړ، بټاګرام، مانسیرا، بونیر، دیر، اپر دیر، لوور دیر دغه په دې ضلعو کې چې کوم دي د دې بارانونو د وجې چې کوم دي ټریفیکي حادثې مخې ته راغلي دي. د دې نه علاوه په صوبه کې چې څومره سړکونه دي نو هغه ټولې د عام آمدورفت لپاره کلوک ساتلی شوي دي. د دې سره د دې سره سره پی ډی ایم ای چې کوم دي ټولو د ضلعو چې کوم واکداران دي هغوی ته هدایت جاری کړي دي چې د څه قسمه هنګامي صورتحال نه بچ کېدو دپاره ځان تیار ساتي او هغوی ته دغه ټول چې کوم اپډیټس دي هغه وخت په وخت هغوی ته لیږلی کېږي او هغوی هم دا ویلي دي چې د 13 اپریل پورې به د بارانونو دغه شان سلسله جاری وي. تاسو ته کو د بارانونو له وجې څه نقصان را پیښیږي یا د سیلاب راتلو خطر وي یا تاسو د دې حادثاتو په حق لبانې څه قسم معلومات یا ریلیف غواړئ نو د هغې دپاره 1700 یعنی 1700 1700 باندې تاسو کال کولی شئ او تاسو فوري توګه باندې مدد اغوستی شئ. څنګه چې د بارانونو لړۍ شروع شوې ده نو په مختلفو علاقو کې دغه شان زمینداران هم پریشان شوي دي. غنم چې کوم دی په خېدو طرف ته را رسیدلی دي انقریب د هغې لونه په سه علاقو کې شروع شوي دي په سه علاقو کې به اوس شروع کېدو والی دي خو زمینداران دا یره محسوسوي چې د بارانونو له وجې د هغوی غنمو ته نقصان رسیدونکي دي او په بوټي کې چې کوم د غنمو دانه موجوده ده نو دې بارانونو له وجې هغه تورېدو طرف ته ځي او په هغې کې غذایت هم ختمیږي او هغه کمزوري کېږي هم. دغه شان په کومو پټو چې سبزیانې کرلې شوي دي کریله ده، بادرنګ دی یا غټ غړانګې کدو ته څه خلک وي دغه علاقو کې زمینداران هم پریشان دي او هغوی سره هم دغه یره ده چې د دې بارانونو دا سلسله چې داسې روانه وي زموږ فصلونو ته نقصان رسیدی شي. دغه شان په دې علاقه کې چې کوم خټکی کرلې شوې دي او سټابری کوم کرلې شوې ده نو د هغې زمینداران هم د یو شمېر مشکلاتو او پریشانو سره مخ دي. د بارانونو دغه سلسله به 13 اپریل پورې روان وي. تاسو کوشش کوئ چې بیجا سفر م کوئ او که ضرورت نه وي د کور نه بهر مزه او ځان د خبرونو نه او نیوز اپډیټس نه باخبره ساتئ او څه قسمه حادثې په صورت کې په 1700 باندې کال کوئ.